السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جران أستاذ محترم جناب إقبال محسن سيب استاذ بحق يو ورکوټ يو کوچنی شان ستاینه لرم باور لرم چې خوشاله به او د ژوند د ورځې شپې به ډېرې زیاتې په خوشحالۍ سره تېروئ. الله دې وکړي چې ستاسو راجبونه هم دغه شانتې ښکلی روښانه او په خوشحالۍ سره تېرېږي. تاسو ماشاءالله یو خندرویه رنګین مزاج او رومان پرور وجدان لرئ. د دې خپل ولس او د دې خاورې په هر وګړي او کاڼي بوټي باندې مین یې او تلې خاد او باد لیدل غواړئ. د خپل ولس او د قام دپاره د دې د خوشحالۍ او ترقۍ دپاره خپلې هلې ځلې کوئ چې د لټون بنیر په پاڼه باندې مو مختلف قسم خوندونه، رنګونه، ثقافتي پروګرامونه، د خندا ډک پروګرامونه، د دې زندګۍ سره ټچ ډېرې زیاتې خبرې هغه راټولې کړې دي او د لټون بنیر برخه مو ګرځولې ده. خپه ډنګ پیلې خبره ده چې د دې قام د دې ولس پیغلې، ګلالان او بهادران به په تاسو باندې تل ویاړ کوي. وی زما باڼه ځان ته لوګې کا چې نظر نشي، زما باڼه ځان ته لوګې کا چې نظر نشي، مړاوی نظر دې پرې مسکې کا چې نظر نشي. یوازې کار د پیر بابا پرنجو چرته کیږي، یوازې کار د پیر بابا پرنجو چرته کیږي، د علم پاڼه سپیلنې کا چې نظر نشي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اقبال محسن یم او د لټون بنیر سره حاضر یم. باور لرم خوشاله بئ. جناب محمد سعید صاحب سره ډیره زیاته مننه، ډیره زیاته شکریہ چې تا دومره ښکلي درانه او سپیزلي لفظونه د لټون بنیر دپاره او زما دپاره وکارول. مونږ ډیر زیات کمزوري یو، خدا ستاسو هغه مینه ده چې مونږ مخکې بیایي. زه یو ځل بیا ستاسو ډیره زیاته مننه کوم او ډیره زیاته شکریا ادا کوم. بیا په خصوصي توګه تاسو کوم یو شعرونه په آخر کې ډالۍ کړل، د هغې بلها بلها مننه. حکومت نوالو لټون بنیر او اقبال محسن هڅه کوي، کوشش کوي چې هغه د دې قام لپاره، د ولس لپاره، د لاچارو بې وسه خلکو دپاره آواز پورته کړي، د دې علاقې دپاره څه کار وکړي. هغه په لږه پیمانه وي که په ډېره پیمانه باندې وي، د خپلې برخې کار کوي. دا به زه نه وایم چې دا کار ټیک روان دی، خو دا ضرور وایم چې د خپلې برخې کار څنګه څه درجه کې مونږ کوو. په دې کولو کې ستاسو د ټولو ملاتړ، ستاسو د ټولو دعاګانې او ستاسو د ټولو هغه رای شامل دي کمی چې مونږ دا زمونږ د هڅې دوامداري ساتي. زه د محمد سعید صاحب چچا پیغام را لېږلې دی، ډېره زیاته مننه کوم، د زړه د تله مننه کوم. او بیا د هغه مینوالو هم څوک چې وخت په وخت باندې لټون بنیر ته خپل پیغامونه را لېږي، د مخې ته د تک په هیله باندې، د مشورو په هیله باندې او د شکرې په هیله باندې، زه د ټولو بلها بلها مننه کوم. او په آخر کې یو ځل بیا محمد سعید صاحب ستاسو ډېره زیاته شکریا منندوی شوم. اجازت به غواړم، اقبال محسن لټون بنیر، د لوی الله پامان.